د ډونلډ ټرمپ د اړخه صدارتي انتخاباتو کې کمالا هاریس ته شکست ورکړی شوی دی کوم سره چې هغه د امریکای 30 صدر جوړ شوی دی په دې نظر خپل امریکا کې د وایټ هاوس نه بار موجود د وی او ای نماینده منزه شهید نه د امریکای ولس د نوي صدر ډونلډ ټرمپ د ګټ نه په کم نظر ورته ګوري واغې د ګټه غنل او کنه په دې حواله به نه تاسو کو ډیره مهرباني منزه بي موږ ته د وخت راکولو مننه ستړي مشئ ډیره مهرباني دا راته وي منظمي به چې دا الیکشن کې ګټه ترلاسه کړ ډونلډ ټرمپ نو د امریکای خلک ورته په کم نظر باندې ګوري او ست تاثیرات روان دي تر اوسه که زه د وایټ هاوس خبره وکم چې زه د مخال ولاړ یم نو وایټ هاوس کې ډیره خاموشي ده دغه نتایج نو وروسته ولس دا کومه درلودل چې ولسمشر جو بایدن به تر اوسه یو بیان جاری کی او یا به هم د دې نتایجو په اړه خپل اغه نظر شریکي خو تر اوسه داسې نه دي شوي ولسمشر جو بایدن هم خاموشه دی تر اوسه او خپل کمالا هاریس چې د ډیموکراټک ګوند نومانده ده هغه هم تر اوسه چپ پاتې شوې ده بیګاش په دلته ګرشمیر پهلویان په هډ کوارټر کې چې هاورد یونیورسيټي کې راغون شو په هغه په تمه و چې هاریس برازي او میرمن هاریس به خپل پهلویانو ته د دغه نتایجو په اړه یو څه وایي خو هغه التران نغلا خو بیا نن دا سي پلان شوه دی او موږ ته ریپورتونه راغلي چې 4 بجې د واشنگټن ډي سي په وخت با کمالا هاریس خپل پهلویانو ته غږیږي او خبرې کوي تر اوسه د ډیموکراټک ګوند لخوا نور د سیکم خبرګون نه دی راغلی د نتایجو په اړه څه نه دی ویل شوی خو د کمالا هاریس سپورټر چې یو خپل یو پولیټیشن ده او لیز چینی نومیږي لیز چینی لیدونکو ته به وایو چې د ډیک چینی لور دا او ډیک چینی سوکو هغه فارمر وایس پریزیدنت وو د بوش سره هغه دلته په سپینې ماڼۍ کې کار کوي نو هغه ویلي دي چې نن په امریکا کې کوم نتایج چې مخې ته راغلي دي هغه د ډیموکراټک پروسې یو بیلګه ده چې مخې ته راځي که هم هر رقم دي نتایج د دوی خوښ وي یا نه وي خوښ خو دوی باید چې سره یو وسی د یووالي خبره کړې ده خو ګورو به چې نور ډیموکراټک غړي څه وایي د نتایجو په اړه صحیح نام د غراته وایي چې چونکې صدر ډونلډ ټرمپ خپل ډومبي خطاب کې ویلو چې هغه د نورو جنگونو نه ډډه کوي او د روانو جنگونو ختمولو لپاره به اقدامات کوي د نوي صدر دغه بیان ته په کوم نظر ګوري تاسو دا سده چې کله کمپاینونه هم په قواني ولسمشر ډونلډ ټرمپ پیل کړي و هغه څو مهم نقاط باندې غږیده او پهلویان هم ګمان کوم تر ډیره حد د سره مال وا چې په دغه سو بهرنۍ پالیسي ټکو باندې او کورنۍ په کورنۍ کې تر ټولو مهمه خبري باندې وغږیږي هغه اقتصاد بیګاش په هغه په فلوریدا کې کله چې خپل د باریا اعلان وکړ خپل پهلویانو ته ویل چې د بریالي شوی دی او د دوی مننه وکړل نو هغه بیا هم دغه خپل بهرنۍ او کورنۍ پالیسیانو ته اشاره وکړه اقتصاد د ویل چې نور به هم په مخزي نړۍ به داسې سنوي لیدلې لدی وړاندې څنګه اقتصادي پلان چې کوم خپل ټرمپ د امریکای لپاره لري او بیا د کډوالو په پالیسي او د پولیس ساتنې په اړه هم وغږیده چې دوی به خپل پولیس ساتي او دلته به غیر قانوني کډوال نه راپریږدي بل کومه مهمه مسله چې ټرمپ په هغه هغه تاسو چې ورته اشاره وکړه یو خو د منځني ختیځ کې چې کومه جګړه روانه ده جنگ روان دی او تاوتریخوالی روان دی هغه ته په اشاره او یوکرين ته په اشاره هغه بیا هم ویلي دي چې د په واکمنۍ کې چې 4 کال دلته په دغه سپینې ماڼۍ کې د تیریبي نور به جنگونه نکېږي او بلکې دا نه چې جنگونه به نکېږي خو د جنگونو مخه به هم نیول کېږي خدای نه دی ویلي چې هغه به د منځني ختیځ دغه ستونزه څنګه حلوي نو دا به راتلونکي میاشتې کله چې د لوړه وکي په جنوري کې هغه نو وروسته چې راشي واکه نو کېدای شي چې په دې اړوند بیا نور تفصیل راشي چې د څه پلان لري مخې ته صحیح ډیره مهرباني منزه شهید تاسو مشرق ټي وي توخ ورکو تاسو نمائندای د وی او ای ډیره مشکور یم تاسو چې تاسو وخت راکو